حکومت کې خدا غسی او د پی ټ آی په حکومت کې چې وګرځي دا د خپل ټکونه مکونه به تروزی. نو بهرحال خبره چې تاسو پورې د خیبر پختونخوا کې چې د پی ټ آی حکومت کم تیر شو د اغینا الله رب العالمین دونه غټ غټ کارونه غسی دي چې لومبیا ګوره د سود خلاف قانون پدې صوبه کې چا جوړ کړی دی او یا کال تیر شوی دی پدې کې باندې هر قسمه خلکو حکومتو کو خو واحد پی ټ آی حکومتو چې د سود خلاف داسې قانون جوړ کړ چې کم سړی سود لی کم سړی سود ور کوي په میاس کې سو خبره کوي لس کاله کې دی راغله لپاره دا اغه نه پس ډیر لوی کار دا تیف خان ایجوکیشن منیسٹر نه الله پاک واغسته د پی ټ آی نه واغسته پدې کې دا یو د اغه نه کړې دا د پی ټ آی حکومت دی له چې چا وټونه ور کړی دی دی سره چې چا منډه تړه کړی دا چا سره دی سره دغه کړی دا نو پر ورځ د قیامت پر اغین دا په کار راځي چې اغه د پیلت یی د کیجی نوالی تر پینځم پورې د کیجی نوالی تر پینځم پورې په ناظره باندې قران مجید لازمی کو د اغین پس د پینځم نوالی تر دولسم پورې قران مجید پس کولونو کې د ترجمه سره لازم کو چې کم سړی کم ماشوم دولسم کوي د تبه ان شاء الله تعالی قران مجید یادی پمانو باندې نو دا چې کله مونږ د سکول نه ماشومان راشي مونږ یو سکول ته جمعه ته ولېګو او بیا نو هغه با هغه سره ماشوم سره دونه وخت کم دی نو لازم ملزوم څنګه چې د نورو خلکو انګریزي لازم کړی وا ساينس لازم کړیو دا لازم نه هغه په پاس کیږي نه قران مجید لازم دی چې قران مجید پاس کی هغه به ورته سرټیفیکیټ ملاويږي دا کار د پی ټ آی د حکومت نه الله رب العالمین واغسته ګوره په علما او صاحبانو لای چې کم دی په جمعهتونو کې تنخواګانی مقرر کړی اگر جمعه پر بچ کم سادر کر دیدا سادر نہ کر دیدل بنچو سولرائزیشن ہو شو سٹریٹس لائٹ سو لگے دل پو جمعتونو کہ میں انشاء اللہ تعالی وسان قریب کے کم دینو ایمنے تے پاگی میں اٹینڈر شوی ہاں جی سولرائزیشن مانی جمعتونو بھی ہاں پر جمعتونو کہ میں انشاء اللہ تعالی اس کار شروع شید اللہ بجلی وئی او د نواز شریف بجلی ته باندې کینو ځکه چې هغه وینه نو د الله بجلی به نو یو کس په ان شاء الله تعالی ګور دا ټول د خیر کارونه چې کم دي کنه د الله رب العالمین ګور خ کارونه د هر چا نه الله نالي انما الاعمال بالنیات د عملونو سونه دارو مدار چې کم دي د پنیتونو باندې د دین نیتونه پاکو نیتونه صفاو د پی ټ آی نو الله رب العالمین ته نه دونه غټ غټ کارونه غوستی دي اصل خبر ہم دادا چی عمران خان کل انا سیاست ترا اوترے نو کو پیسی آگا گٹلی نو پیسی ام خبر آشی گٹلی شوی خو آگا شوک دا پیسو گر نیکڑے ما اور سردی رضیات انا سکڑی دا کومم خو آگا صرف دا یو خبر کئی چرا الله رب العالمین دے زمون دا پاکستان داسې سم کی لکه څنګه چې بار ملکونه په د تیارونه وتیری چې زمون په ملک کې کم دی دا تیاری ختمی شي د دې تیارو ختمې دوه د پاره څنګه چې مونږ تر دانن رونه چې کم شراکت وکاو مونږ سره یو ځای شو پرې دا وای خیر دی اواز لې شي زمما ماشاءالله الحمدلله د لاوډ سپیکر په شانتي اواز دی نو خبره مدار چې دې لپاره به مهنت ضرورتي چې مهنت مونږ کو او ټول لاغون شو او دې سرو والا جندو والا تدایع خبر وکو چې ګوره نور خبرې خو پرې ده تاسو مونږ ته یو مثال خو یو مثال ګوره د قران مجید دا مثال زوم د مونږ خو دنیا او د اخرت د دواړو ګټه چې کم نن د الله رب العالمین مونږ ته خو له په قران کې په احادیثو کې هغه چې کم دی الحمدلله د پی ټی آی حکومت وکړو د دې لپاره د مهنت ضرورت ته راغون شه یو موټی شه او ان شاء الله تعالی په ټول پاکستان کې بل بیا دا دانه چې کم دی نو د پی ټ آی حکومت کا خیر ان شاء الله تعالی راځي
د پی ٹی آئی حکومت او دلته صبح سرحد کې هو کنفرم کنفرم دی ان شاء الله تعالی د دې لپاره د مهنت ضرورت دی نو تاسو ټول ته مې دا درخواست دی چې په خپلو کورونو باندې دا جنډه ولګوئ دا جنډه ځکه ولګوئ دا ډېره ښکلې جنډه ده سره او شنه ٹھیک ده کنه نو کوشش دا وکړئ چې په هر کور کې په هر ځای کې جنډه ولګوئ یو بل باندې مهنت وکړئ خپلو خپلوانو پسې وګرځئ او سیده لاره ورته وښایئ او په الله باور وکړئ وګورئ لکه زه ستاسو ایم پی ایم الله جوړ کړی یم ستاسو په مدد باندې ستاسو په اوټونو تاسو ایم پی ای کړی ما چې څونه دا دونه وخت تیر کړو نو خلک د کمیشنه د یو څه د بل څه خبره کوي زه ورته وایم یار د کمیشن خبره ولیکوئ چګنی ما کمیشن نه راغسه ما کمیشن نه راغسه یو طرف تکا ما غو کرولونه روپیا زو وځو خپل لګوم اوس مې پدا چې کړو کې چې کم نه دی جيبه کارونه روان دي زه لګوم او دا غینه الله دا د خیر کار نو شکر دی الحمدلله ولا حول ولا قوه الا بالله چې ستاسو ایم پی ای الله دا توفیق ورکړی دی چې د خپل ځان پیسې لګي نو د خبرې مقصد مې دا دی چې د موږ نه کم کارونه الله واغسر پاګی کې ستاسو رټوري سره ځکه چې دا حکومت تاسو دې تاسو جوړ کړی تاسو ایم ان ای غانوم یې تاسو ایم پی ای غانوم یې تاسو منسترانوم یې د دې لپاره چې کم دی راغون شي یو موټی شي او د ټولو خلکو ته نیغلا روخه الله م کورونو کې بچو کې او په هر سیس کې برکت واچو الله م دنیا او آخرت خسته کا الله دې مونږ ټول چې کم دی وخت په ځل کدن کې چې مونږ د ټولو کامل ایمان نصیب شي